خدای وایي ذالک نتلوه دا مونږ لولو دا علیک پتا باندې من الآیات آیاتنا والذکر الحکیم او نصیحت حکمت والا دا اوس غپ نه دی دا الله خبرې دی ان مسله عیسی عند الله نو هغه جرګه چې راغلی و چې ارس جوابونه وته میلاو شو نو اخره کې وی بس خبره ختمو بس مونږ ته د عیسی علی السلام پلار وخیا نو به ټیک ده مونږ وای دی ابن الله نه دی پلان کې زوی دی نو خوشاله شو چې کنه دا خبره موکړه چې دې سره جواب نشتا نو الله دا 63 یادونه د هغه په جواب کې راغلی نو دا جواب راغی ان مسله عیسی عند الله بشک مثال د عیسی علیہ السلام د الله پنځ په مثال د آدم علیہ السلام دی خلقه من تراب پیدا کړو د آدم علیہ السلام د خورنا ثم قال له بیو یغتکن شاف یکون نشا کچره خدای تو پدی چې د عیسی علیہ السلام پلار نشتا نو بیا آدم علیہ السلام خردن لوی خدای شو دغه چې دغه سره مورم نشتا خبره دای کنه چیرې دې ځکه الہ دې چې د پلار نشتا نو بیا خو ټیک شې چې فارموله دا را نو بیا خردن لوی خدای څوک دی آدم علیہ السلام چې دغه سره مورم نشتا نو عیسایان خو آدم علیہ السلام ته الہ نه وی نو لہذا ردی خبره اس بکواس ته ځان نه جوړ کړی دی الحق من ربک حق هغه دې چې طرف درب ساده فلا تکم من الممترین مکیګه د شک کوونکو نه ردی په عذاب کې فمن حاجک دایس ختمی نو اعلان د مباهله نسوارا سره لګالته چې توحید ختمو نو اعلان د مباهله شوی يهود سره دلته نسوارا سره پس هغه څوک چې جګړه کیتا صرف یې د مبارکه پس داغنا چراغ تا علم فقل نتو یا تعالوا راشه ندعو ابناءنا وابناءکم مونږ براو غواړو زامن خپل او تاسو زامن خپل ونسانا ونساکم او خذ زمونږه خذ تاسو او مونږ خپل او تاسو خپل ثم نبتهل بیا با جزیو کو الله تاخیری بوکو چې کم پناه کړی الله تبای کې فنجعل لعنت الله علی الکاذبین پس وګرځو لعنت د الله په درو جنو نو دیوی مونږ پکې سلاکو نو چې صلاح یو کړه داش پېته کسانو آیو خو ایمان راوړو نو چې صلاح یو کړه نو هغه عالمان وته وی کوم مباهله مکړه نو تباہ برباد بشي نو می سایت به ختم شره دنیا را نو وسو کوسم کو پریدیم نه نو بیا پیغمبر علی السلام ته وی ټیک سو جزیه منوخ مباهله نکو حافظ صاحب دی الله وبخوي ککړې وا نو د دین خو خدای خلاص کړو کنه نو می سایت په دنیا نو د دې امریکای برتانیې د ازور په بیانو واغي و یاریدل وینکو مباهله بس وی منو چې تاسو وی ایمانوم نه راوړو او ټیک سو جزیه د منو خو مونږ باندې مباهله مکوا ان هذا له القصص الحق بشک دا قران دا بیان دي رښتونه او دې سوي وما من اله الا الله او نشته بل اله مگر یو الله دی وان الله بشک الله پاک له العزیز الحکیم همخا غالب دی خاوند حکمت فین تولوا کدی وسم مخړي فین الله بشک الله پاک علیم بالمفسدين فو دې فسادیانو مسله رسالت شروع کی او پدې کې سوال لسپلیته د يهودو هړومبه چې حلال او حرام به د خپل مشرانو غنل پیغمبران به نه منل قل یا اهل الكتاب وایو ته کتاب والو تعالوا راش الى کلمتين هغه خبره تا سوا ام بیننا چې برابر د زمونږه پمنس کې و بینکم استاد پمنس کې او هغه کومه کلمه را الله نعبد الا الله دا چې بندگی بنکو مگر د یو الله ولا نشرک به شیئا او نه بشریک و غسر سیدا ولا يتخذ او نه بنسی بعض مونږه بعض خدایان سوا د الله نه راځي کنه بس په دې اتفاق کو فین تولوا کدی مخواړو فقولوا شهدوا نو وای چې مونږ وای وتا چې ګوان شه بیان مسلمون په دې خبره چې مونږ مسلمانان یو دا الله تابعدار یو دویم کباحت ګوره حلال حرام به پیغمبر په خپل نه منلو او چې خپل پیرو خپل استاد به وته وینو یې به دې ټیک وی اگر که هغه غلطو پیغمبر نه منو هغه منلو دویم وی مونږه په دین ابراهیمیو لکه بقره کې تیر شویو دا غي جواب یا اهل الكتاب یا اهل کتاب ولم تحاجونا ول جنگوي په بار د ابراهيم عليه السلام کې او نو نازل شوی تورات او انجیل مگر رسو داغنا
یهودیان وی یهودی د عیسایان وی هغه عیسائی وو الله وی دروغ لوای یهودیت عیسائیت خداغه په سونو کال رست راغله ده داغه وخت دا اصطلاحاتونه نو او حنیفو یهودیت خود موسی علیہ السلام نه رست راغله او عیسائیت خود عیسی علیہ السلام نه رست راغله نو څنګه ته وای چې هغه يهودي وو او تاسو وای چې عیسائی وو افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ چې دا څه خبرې کوي ها انتم بیا تاسو هاولایا خلکه حاجتم چې جنگ کوي تاسو فیما فبارد اسکی لکم چې تاسو ته به علم پاغي باندې علم شتا فلم تحاجونا ولي جګړه کوي فیما پاغسکی لیس لکم به علم چې نشته تاسو پاغي علم تاسو خبر نه د ځان نه لګیاي والله يعلم والله پويږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پويږئ په تاریخ باندې نو الله تاریخ بیانې ما کان ابراهیم نو ابراهیم علیہ السلام یہودی ان یہودی ولا نصرانی نو عیسائی ولکن کان حنیفا مسلما لیکن هغه مضبوط تابعدارو د الله یکسو تابعدارو د الله وما کان من المشرکین او نو هغه د مشرکانو او تاسو مشرکان یې ان اول الناس بیشک نزدې په خلقو کې ابراهیم علیہ السلام تا الذين كسان يتبعوه چې داغه تابعدارو داغه په زمانہ کې وهذا النبي او دا نبی هغه ته نږدې دی والذین آمنوا او هغه کسان چې مؤمنان دي الله وی دا دی مشورو او نبی علیہ السلام خو شکل کې مغسر ملاوي دو شکل ابراهیم علیہ السلام ته تلو والله ولي المؤمنین او الله دوست سره مؤمنانو دریم پلیتی گمراه کول خلکو ود طائفه من اهل الكتاب خواہش کی یو ډله د اهل کتابونه چې تاسو گمراه کی د پیغمبر بارکه د قران بارکه وما يدلون او دین گمراه کی مگر خپل ځانونه او دی کې شعور نشتا سلورم حق پر انکار کول د الله د آیاتونو نه یا اهل الكتاب یا اهل کتاب ول انکار کوي د الله د آیاتونو نه وانتم تشهدون تاسو گواهه پنځم پټول د حق او ګډوډول د حق یا اهل الكتاب یا اهل کتاب لم تلبسون الحق ولې ګډوډوي حق باطل سرا وتکتمون الحق او پټوي حق وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ چې دا لوی ګناه ده خو به هم کوي شپږم کباحت ها دوک کول نوی مسلمانان مرګري به ولې غلو ورشه پیغمبر سره کینې مونږ ایمان نه وړو ما ذکر را پاسه و مړه دا هغه پیغمبر نه دی کني مونږ راغلیو چې کمزوري ملګری ترا ووري وقال طائفه من اهل الكتاب او واي او ډله د اهل کتابونه ایمان نوړې پاغه چې نازل شوی پاکستانو چې مؤمنان دي وجه النهار پاولې صدروس کې وکفر اخره انکارو کې اخره صدروس کې لعلهم يرجعون د دې لپاره چې واپس شي دا کمزوري مسلمانان کفر تا وګوره دا دغه طریقې وي لکه اوس دلته مونږه خبرې کو یاد مونږه چې استادان لګیایي انو خلک بیاوی ځنه ته ورشه تاسو هم کینې او چې درس ختم شي را پاسه وای مړه مونږه خوراغلی خو دې د ټوله خبره غلطه دي نه ما یو استاد سره وخت کې سبق وې انو بیا چې حافظ صاحب سره د ما شروع شو نو هغه ته ما خبره کوله ما ته یې حافظ صاحب ټوله وټوله کوم حواله چې ورکی وې دا غلطه دي وی ما لیکلې چې مې وکړه بیا ټوله غلطه وې نو موږ له تړه بدو کنه حالان کې ما کله کله په زمام مړ کې رال چې رزنه واقعات داسې بیان کې په ضرب مومن کې یو پیرا واقعات راغلیو او بعینه اکو چې کوم حافظ صاحب بیان کړیو نو مال ته مرګره ناسو ما ته کیسه ټوله کو دا وتا ته مخ کې نه یاد را ما ته دا موږ خپل استاد ډیره پوخا کړی نو دا څه کارو چې ځان نه لګیاو او خلک بدلړ بدی دا دې مړه د ځان نه لګیایي هغه به وې زکم دې رضان نه لګیاي مغه خو د مرګ نه لګ مخ کې دلته د راجوري اوسته د بیرخیل جمعات ته اول ته چې کم تقریر کړل نو پاغه کې هغه بیا بوي چې دا خبره پیر مانکی شریف کړي را پلان کی کړي را او کتا اوس سره کتاب نه نو سبا راشه حضرت تعالی تکالو خان کې وخه او په پټه خبره نه کوله او بکولا ورګیاو نو دا يهودو طریقه را چې خلکو په لکه شکوک او شبهات پیدا کول ورشه پیغمبر سره کینه ما خام وې مړه مون خراغلی خدا خو هغه نه ده نو چې کوم شکی ونته نو ابتاو سراش دا دغه طریقې وي ولا تؤمنو وم پلیتی داغي
او یهودیت باندې وصیت او چې یهودیت اصل دین دی حالان کې منسوخ دی ولا تؤمنو او ایماندار مګنه الا لمن تبع دینکم مگر هغه څوک چې تابعداري ستاسو ر دینه یا ولا تؤمنو پسمانره ولا تصدقوا او خبر ممنه تصدیق مکوي الا لمن مگر دا چا تبع دینکم چې تابعداري ستاسو ر دینه یا ولا تؤمنوا ولا تقروا بحقانیت محمد او اقرار مکوي چې محمد علیہ السلام رښتیا پیغمبر دی هر چا مخکې مو وایي کنه الا لمن تبع دینکم مگر هغه چا په مخ کې چې تاسو په طریقه روان دي خیر دی هغه ته وایي هغه ته مو وایي کنه بیا هغه موږ سره په باس کې قل تو وایا ولا تؤمنوا د دوا علتری دی وخت يهوديانو ته وی چې په دې خبره یقین مکوي چې ان یؤتا احد مثل ما اوتیتم چې تاسو په شان نبوت او دین به بل چاله ورکړي شي دا خبرې ممنه محمد علیہ السلام ممنه او دویم علت دې او یحاجوکم عند ربکم په دې یقین مکوي چې مؤمنان به پتا سو ضروري په قیامت کې د دې دواړو جوابات شو قل تو آیا ان الهدى هدى الله بشکانه غلار اخذ الله دا کتاب دې ایو اتا دار دی جوابو ایو اتا دا چې ور بکړي شي حدم مسلم اوتیتم یو کست پشان دا غچتاو صدر کړي شوی دی نو دا اصل کې دا سره ولا تؤمنو او په دې خبره یقین مکوي ایو اتا چې ور بکړي شي احدم مسلم اوتیتم په دنیا کې یو کست پشان دا غچتاو صدر کړي شوی دی يهوديت پشان دین وی بل شته نه نو ودا ممنه نو دا غي جواب راغې چې ان الهدى هدى الله بشکا هدایت او دین دا الله دا کتاب دی دین اسلام تاسو دین منسوخ شوی دی او دویم ولا تؤمنو پدې یقین مکوي یحاجوکم عند ربکم چې قیامت کې بدی پتا سو غلبه کی پتا سو بدلیل نسی نو دا غي جواب راغې ان الفضل بيد الله فضل الله په اختیار کړي او دا فضل الله مؤمنانو لور کړی دی خو ان الهدى هدى الله مخکې ذکر کو کده دواړه رست راوستیو نو بیا دا وهم پیدا کېدو چې دا یحاجوکم عند ربکم دواړه متعلقات دي نو ځکه قران کریم هغه یو متعلق مخکې کو نو اصل کې دا څه دی ولا تؤمنو او یقین مکوي ان پدې خبره یؤتا چې ور بکړي شي احد یو کس تا مسلم اوتیتم پشان دا غدین چې تاسو له درکړې شوی دی نو دا غي جواب راغې قل ان الهدى هدى الله هو ایوتا چې دین او نه غلار اخو دین اسلام دی چې دا الله دا کتاب دی دا غي جواب وشو نو دویم ولا تؤمنو او یقین مکوي په دې خبره یحاجوکم عند ربکم چې دا مؤمنان بیا جګړه کی تاسو سره په خوا کې درب تاسو په قیامت کې نو دا غي جواب راغې قل تو آیا ان الفضل بيد الله بشکا غروال او فضل د الله په اختیار کې دی او دې امت له الله غور کړی دی یوتی هم یشا ورکی دا چاته چې الله غواړي او الله پر اخره واستون کې او په وده لکه دویمه سپاره کې مونږ ویلو کنه چې تاسو الله غور امت پیدا کړی په خلکو په قیامت کې گواہی کوي او يهود دا نه مني نو دا غي په شان خبره وا یختصو خاص کی برحمته برحمت خپل سره مناغسو کې شا چې الله غواړي والله ذو الفضل العظیم او الله پاک خاوند فضل وې ده ومن اهل الكتاب دا اتم کباحت اهل کتاب له امانت ورکنو پارام کې نبي به دل در نکی تاسو دل تر قرضدارو نصر ټکوي الله وی تا غل سور کنو بیا ور پته ولګی تا ته دا مسلمان په دنیا کې جنتی ښکارا شي ومن اهل الكتاب او بعض د اهل کتابنا مناغ سوق دي ان تامنه کچرتا غل امانت کی ور کې بقنطار خزانه يوديه الیک ان واپس کی غتا تا دا د پکې مشته ایماندار ومنهم بعض پدی کې مناغ سوق دي ان تامنه کامانت کی ور کې غلا بدینار یو روپے لا يؤديه الیک نو پس کی دغه روپے تا تایس کلا الا ما دمت علیه قائما مگر دا کامیشه پاغه باندې ولاړو روپے بدلوم درنکی کدا دی وظیفه کو راغلی اباز وخت کې ولا لګیای چې زما روپے او سته پرې دی نه
کمیل مان ناس تیم وته چې غوې زما روپې نو تنگ بشي روپې ورته درودي او کته ته پسړی توب وای نو دا سړی ځامن نری نه درکیدلا الا ما دمت علیه قائما کور پورې ول خته نو بیا بوې چې یو دا صدا خو زماره پاسره کنا بیا یو سړی وی دغه ګنډېره چپلې روانو مخ کې ابل ور پسې شاته چې هغه کوم وغورځول نو د باغ چپلا نو هغه لک سات پس شاته وکړه وی سمره سپې زمانه پاتې چپې هغه ته سپې خوتی وی زرا وب پکې نه پرې دی چې کوم روانه ما او چکړه سي نو جو ته يهودي ته لګیاي زما روپې نو خلک وی داسې چللې اوی دې خو شرمول کې دا خو زماره پاسره نو در به کی او کته دا په طریقه وې میسج وته کې جرګه ولېږي فون وته کې الکه مالا روپې نه راکې وی به دربه کم کنه وړلې خو مینه دربه کما نو مطلب ادار الله دې کې وی چې دې خیانتګر دي یو روپې د لوم نه درکې او چې په مخه والے نو بیا به دل درکې خو ذالک بانهم دا پدی وجه چې دی قالو وای لیس علینا نشته په مونږ باندې فل امیین سبیل فباردا امیینو کې سګنا کنا وی د امیینو مال ته څنګه وو مړه مقتدیان دی چې څنګه ورسول پدې کې وی ګناه نشته وګوره يهود بزان ته د عوام مال بخو وی مونږ وی عالمان یو مولان یو پیران یو نو دې مال مونږ ته نه حراميږي په پټي به استاد راته د مقتدی په پټي به ورغه او د دنیا غازر مولا ټیپر وې به تاسو سره وړل ودا او زما مقتدی دی وی بده کې مونږ ته څه ګناه نشتا دا خو باغی وې مړه ويقولون على الله الكذبا او دی وای په الله باندې دروغ وهم يعلمون او دی خپويږي چې دا مونږ خنکو بلا ولنا ول ګناه لري منا رسوک او فابعهده چې پوروالیو کو پواده د الله او ځانې بچ کده شرک او د حرامونه نو بشک الله محبت کی پرهیزګار سره ان الذين دازجر ده بشک کسان یشترون بعهد الله چې ورکی د الله پوادو په خپل قسمونو سمنن قلیلا دنیا لگا دا کسان نه بيد دي لپاره ایسه په آخرت کې یو عذاب ولا يكلمهم الله او دې سره الله نرم خبرونه کې دوی عذاب ولا ينظر اليهم نبدي ته رحمت په نظر وګوري درې عذاب يوم القيامه د قیامت پرواز ولا يزكيهم نبدي پاکي د ګناونو نه ادا سلور عذاب ولهم عذاب اليم او د دې لپاره درناک عذاب دی دا پنځمو وان منهم نهم کباحت راعینا پرون مونږه بل رزویل وړم سي پارا کې د جبه راتاوی په الفاظو او د ځان د تشریکی او بیاوی د دې مطلب دا ده وان منهم تحریف کی د الله کتاب کې او بشک بعد ردینا لفریقا یودل را یلون السنتهم چراتاوی خپل جبه د الله په کتاب لتحسبوه د دې لپاره چې تاسو ګمانو کې پدا منل کتاب چې دار کتاب ندی او نه یغه د کتاب نه او دی وای دا د الله تر طرف نه دی یعنی دا د مطلب دی وما هو من عند الله او نه یغه طرف د الله او دی وای په الله باندې درو او دی خپويږي چې دا ګناه کو خو بهم کی ما کان لبشرین لسم پلیتی نسبت د شرک نیکانو ته عیسایان وې دا مونږ ته عیسی علی السلام ویلي چې زما عبادت کوي داغه جواب ما کان لبشرین ند شان د یو بشر ایوتیه الله الکتاب چې ورکړي الله غته کتاب والحکم او قوا والنبوت او نبوت ثم يقول للناس بیا غوای خلقتا کونوا شیء عباد لی زما بندگان د الله نه سیوا ولکن لیکن اغي قولوا حذف ده وای کونوا شیء ربانیین الله والا بما کنتم تعلمون الكتاب فسبب د دې چې تاسو خې خلکو ته د الله کتاب او بما کنتم تدرسون او په سبب د دې چې تاسو زده کوي او درس کوي د الله د کتاب نو ظالمانو تاسو ټول خلک ګډوډ کو ولا یامرکم او حکم بن کی تاسو ته چې 19 ملائک او پیغمبران خدایان ایامرکم آیت تاسو به حکم کی بالکفر د کفر بعد اذن تم مسلمون پس داغنا چې تاسو تابعدار شوي د الله یو لسمو عیسایان وې د مونږ ته نه راغلي يهودو وې دې سره پربو ته راغله داغه جواب وإذا خذ الله او یاد ک چې غسه والله لوز د پیغمبرانو نا لما اتیتکم خامخا چې در کم تاسو من کتاب
و حکمت او پوا ثم جاءکم رسول بیا راشتا او رسول یعنی اخری پیغمبر او ته ژوندې مصدق لما معکم تصدیق کون کی داغ سجتا او سره دی لتؤمنن به خامخ ایمان بروړې پاغو ولتنصرن او داغ مدد بم کوي دا الله وعده غستوا قالوا الله پاک اقررتم آیتا سو اقرار کوي واخذتم وخل علی ذالکم په اقرار ساسو اسری زمال وذو قالوا اقررنا وی پیغمبرانو مونږ اقرار کو او غي بیا خپل امتونو ته ویلو چې کایه او محمد علی السلام راغې نو ایمان به پیراوړې نو داري وسونو ایمان نه راوړو قال وی الله پاک فشهدوا گواشه وانا معكم من الشاهدين زم تاسو سره د گوانو نه ما نو زجر فمن تولى بعد ذلك هغه څوک چې مخې واړو رسول دی وادینا نو دا کسان دي فاسقان دي او فاسق په معنا د کافر دا اعلی درجه رفسقو افغیر دین الله یبغونا داوم زجر دي زورنا آیا بغیر د دین د الله نه دی لټي بل دینا وله اسلم او دغه الله تابعدار دی هغه څوک چې اسمانونو کې دی او زمکو کې دی توان په خوشه وکرهن او پناه خوشه کپر ازادي کپنار ازادي خدا الله د حکم نه مخ نشي اړولې دا تبه ټوخه دا زمونږه خوخي دا او زفت چراغ درنده او زمون خوخ نه لري والله را وسته دینو الله وی زما حکم بمنی کپر ازای او کپنار ازای و الیه یرجعون او دی الله ته ټول واپس کول شي نور سره الله دی او تاسو هغه الله سره شریکان کوي قل او آیوتا آمنا بالله خلاصه دین ابراهیمی اگر لومبه سپاره اخری مخ چې کلمون وې کړه نو تقولوا راغله دا سیات او حقولو او دل تقول له دغه اشاره ستلا ال تقولوا جمع ده کته مرګری د سړی ټول راشه داډه لګیا دل توی کتا سره دا دور وخت پس ملګری جوړوم نشو نو په یواد مړه چغه کا قل په یواد وایا پرې د ملګری ال ته جمع وکنا دلته وی ک ملګری د سره یو کني په یواد د आवाज وکا وایا پیغمبره آمنا بالله مونږ ایمان راوړې په یو الله او هغه چې نازل شوی دی په مونږه هغه چې نازل شوی ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام ته ولسبات د دی اولاد ته وما اوتی موسی و عیسی هغه چې ورکړی شو موسی او عیسی علیه السلام ته او نور نبیانو تعالی طرف درب ددی مونږه فرق نه کو پمند یو ددی کې او مونږ دغه الله تابعدار یو و من یبتغی غیر الاسلام هغه وی عیسایت منسوخ کیږي نه نو آیات راغې هغه څوک چې لټي بغیر د اسلام نه بل طریقہ هرگز به قبول نشي دا غنا او هو فی الاخرته من الخاسرین او د اخرت کې تاوان یانو نه کیف یهد الله دولسم پلیتی هغه مرتد شو پیغمبر اول چراغله نو وې به مونږه منو او چراغ وی نه منو کیف یهد الله څنګه هدایت بو کې الله یو قوم تا کفروا بعد ایمانهم چې کفر کړه پس د ایمان د دینا وشهدو او دی گوادی ان الرسول حق چې دا پیغمبر بالکل حق دی او راغلی دی تواضح دلایل د په حقانیت والله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نکی ظالم قوم تا د دې سزا اولئک دا کسان سزا د دې دا چې په دې لعنت د الله د ملائکو د خلق ټولو همیشه به د لعنت کې سپک بنکړي شي دین عذاب نه بدیله مهلت ورکړي شي ترغیب توبه تا الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وستار سره دینا واصله اصلاح د عمل وکړه دا د عوامو توبه راخه بس دو شرطونه دي فإن الله غفور رحیم پس بشک الله بخون کې مهربان دی بیا تخویب ان الذين كفروا بشکا کسان چې کفر کړل پس د ایمان د دینا ثم ازدادوا كفرا بیا زیات کې کفر لا یعنی مرشی توبه نو باسی لن تقبل توبتهم هرگز به قبول نشي توبه دی او دا کسان دی گمراه دی نو توبه خو الله د مشرکم قبلی نه دی ولنه قبلیږي نو یو جواب چې ځن کدن کې بیا توبه وباسي الله نه قبلی دویم جواب آخرت کې بدی بیا توبه وباسي خو الله نه قبلی او دریم جواب په خله توبه او نور لګیا په ګناه کې کی ګناه او توبه پردي پټي تلاندې وتی او شنش نوږي تراشو کې وی توبه ګناه د خو یو سو کمړه مې وته شویره توبه نو په خله توبه پړه کې نه نو دا سه توبه خو الله نه قبلي
او درم الله ولدا توبه توفیق نور کی دیو ته ګنا نه وینو دیو ته توبه سو باسی بدعات او شرکیات ته سوکیا هو ته ګنا نه وی کنا نو چې ګنا وته نه وینو هغه ته توبه سو باسی او بل جواب چې د نور ګناونو نه توبه او د بدعات او د شرکیات نه نو باسنو داسې توبه خو الله نه قبلي او بل جواب چې د خلق نور بیلاری کړي نو په خپل د توبه کی کنه په خپل رسوم باس کړو کنه چې د چاته مسلې کړو وغي اوس پاغي اخته دي ا دې په خپل توبه وغي هغه کړي انداز توبه خو الله نه قبلي ان الذين بشکا کسان کفرو چې کافران دي او مړشي وهم کفار نو یدي کافران کلمه نصیب نشو توبه فلن يقبل هرگز به قبول نشي من احدهم د یو د دینا ملء الارض دک ازمکا ذهبن د سرو زرو ولو افتدا به اگر که بدل کی ور کی دغه الته چا سره سر زر سکی خدا به فرض مثال دا امید سوال چی دی اکثر س پوزیشن ډیر کی کنه نو کله کله قران کوم دا راضی ولو چې کله راشي دا ممتعناتو کی فرض کیا سپوز غیوی کنه نو قران وی فرض کیا سپوز پاورو چا سره دومره سره دی چې زمکه ډډه کرا او دې جهنم ته زی او الله توی دا سرواله خما بچکا دې و بچي د بچ کیږي اول سره نشته نو اوګه په فرض محال شیم نو نه بچ کیږي دغه دلته روپې نه ورکی دا الله په نوم اول ته وسره ورکی دا هغه مثال یې کنه چې کله دې مری ما پس بیا خیراتونه کوي خو د مال نه کنه خو بچو ته پاتې کیږي چې کله د دې نو بیا نه بخي وی سړی نه سپیډ وډاو تختولا او اور پس منډه والے لاندې نه کو نو چې پوښتنه چې لاندې کولې نشما نو ودرې د وزره خدای په نام شو کنه اصلولې ته نشو نو د خدای په نام شو نو هغه نو نو ما خو بس پیوړې وکنه نو مونږ هغه سیز یادو چې کله د مونږ د ګوتو نه وځي زداوی د خدای په نام شو نو د قیامت کې د پسرو سکی ا جنتیانو سره خو وي او د دوزخیانو سره خو سره نشته کنه او کدل رام شنو دی وی زوس پسرو سکو مړه چې ور نه بچ شمنو نو الله وی غسر د نوم عالمه په دنیا کې د 1 روپې زما په نوم نور کوله دلته دور سخیراله خاتم تایید رضان نه جوړ کو اولئک دا کسان لهم عذاب الیم د دې لپاره درناک عذاب دی او مالهم من ناصرین نبی د دې لپاره سوک امدادي نو سوی چلته سر بیا کله سروش ورکه با نوالته پریدا دلته دنیا کې د خپل خوخي سید الله وی زما په نوم ورکا نو جنت ستاره لن تنالوا البر هرگز نشی رسیدې جنت تا چې بر په معنی جنت شي لن تنالوا البر هرگز نشی رسیدې تاسو نه کېتا چې سوم زما د خوخي سید د خپل خوخي سید زما په نوم نه ورکړې لن تنالوا البر هرگز نشی رسیدې جنت تا حتا تر دې پوری تنفقو چې تاسو خرج کې دا غسنه چې تاسو وسره مینې او چې دا آیات راغې نو صحابه وګوره ځان کته کړه نو چې کم د فخ سيزونه وغیر الله په نوم ورکړل یا به کم فخ شاید الله په نوم ورکړه لکه زید رضی الله عنه ازره زبردست سو او د لکون روپو او ی الله سوي چې د فخ سيز زما په نوم ورکې بیاو راغې اسیرا واستو او داغه پړې نبی علیہ السلام له پلاس کې خو دوی دا واله د مال الله ورکو ودا زماره ټولو نه زیات وخت په دنیا کې ورېکو نبی علیہ السلام دا غزوی له ورکو ساماله نو زید خپشو چې دا هما ورکو نو تا بیا زما زوی له ورکو نبی علیہ السلام وته استاد کې سوی مرتا خو الله له ورکو کړه اوس دا خو زما اختیار دی کزي او ساماله ورکو ما قبل چاله ساهو بس چې کم ثواب واخو شکنه او دا شان یو صحابیو ده داغه نومو او هغه وریدلو نبی علیہ السلام داغه باغ ته براته کجورو باغ یو زبردست نبی علیہ السلام په کې کله کله یخ وبس کله کجوره به خړې بختور سړیو پیغمبر به ولراته چې کله دا آیات راغې نو هغه راغې او باغ ته دن نه ته ویله د ده مور بار راوزا هغه وی ولې وی باغ خو می خرڅ کو وی پچا باندې وی په الله باندې وی بس ور مې کو غلا دغه هغه وی چې د خوخه شی زما په نوم ورکه ادا سے خلقو ها هغه وزن کته په قران باندې اسه په 12 کال کې عمر سے بقره ویلی وا مونږه هوته شورو بس اوس وورو چې بارود بیا را نه یری او عمر سے بیا وینځه ولا راوسته چا وېغستا هغه ورشه مال یو وینځه والے چا ولا راوستا
او چې هغه وته وکړه دا هغه ډیره زیاته خوښه شو انتهایی ښایسته وه عمر صاحب ته دا آیات مخې ته شو هغې ته یې وې زه بس ما زاده کړې د الله په نوم خوښه مې شوې که نه هغې به پریکټیکل کو په قرآن باندې صرف تیوري نه او زمونږ بدنصیبي دا دی چې مونږ صرف تیوري او پریکټیکل طرف ته مونږ ډېرو نه ځو وما تنفقوا من شيء هغه چې تاسو خرج کوئ څه څیز بېشک الله په هغې پوه دی کل طعام دیارلسم پلیتي وی مونږ تا ځکه پیغمبر نه منو چې په دین ابراهیمي کې د اوښ غوښه حرامه وه او د اوښې پی حرام و او یې ته استعمالې الله فرمایي دروغ ولې وایې دا خو یعقوب علیه السلام صرف په ځان بند کړي او هغه بیمار و د هغه حرق النساء بیماري وه او په هغې کې د اوښې پی او د اوښ غوښه دا خوړل نه ښه نو هغه به طور علاج په ځان بند کړي نو تاسو آرام کړلو یا یعقوب علیه السلام منښته کړې وه او هغه وی الله که زما دا کار وشو نو زه به د خوښې سیس په ځان بندوم او دا د هغې امت کې جایز و اوس جایز نه دي نو دا دوه سیزونه د هغه ډېر خوښ و نو کار یې وشو نو بس بند یې کړو خو اوس دې امت کې دا نشته کل طعام ټول خوراکونه کان حل لبني اسرائیل حلال د بني اسرائیل لپاره الا ما حرم مگر هغه چې بند کړو اسرائیل یعقوب علیه السلام علی نفسه په خپل ځان من قبل ان تنزل التوراة مخکې د نازلېدلو د تورات نه قل تاسو توایا فاتو بالتورات روڑے تورات فتلوها ولولیدا ان کنتم صادقین کتا سرشتنیه فمن افترا علی الله الكذبا نو تورات کې خدا نو چې د اوخ وخ حرام ده یا په حرام دي فمن افترا علی الله الكذبا فساسو چې جوړي په الله باندې درو من بعد ذالک پس دینا فاولئک هم الظالمون نو دا کسان ظالمان دي قل توایا صدق الله رښتیا ویل دي الله پاک فتبعوا ملت ابراهیم پس روان شي په طریقه د ابراهیم علیه السلام حنیفا چې یو لارې والو منافقت پکې نو وما كان من المشرکین او نو هغه د مشرکانو نه سوال لسمه او اخري پلیتی تا ځکه پیغمبر نه منو چې تا د قبله اول نه انکار وکړو ته بیت المقدس قبله نه منې نو موږ تا پیغمبر نه منو او ساده مسلمانان او محققین په دې ملک شته زمونږه هم محققین دي او هغه هم ګوره بیت المقدس ته قبله اول وایي وی قبله اول د يهودو آزادول غواړي په اخبارونو کې راځي په کتابونو کې لیکلي دي یاد ساته قبله اول چې دی دا بیت الله شریف او قبله دوم چې دی بیت المقدس دا ډېر وروسته جوړ شوی دی دا ډېر وروسته جوړ شوی دی د بیت الله شریف نه نو قبله اول چې دی دا بیت المقدس نه بیت الله دی او پاغه د قران دا ید دلیل دی ان اول بیت بشک اول کور ودع للناس چې جوړ کړی شوی د خلکو د عبادت د پاره للذي خامخاغ دی ببکتا چې په مکه کې دی نو قران وی په مکه کې چې کم کور جوړ دی نو هغه اول د عبادت کورو او دلته خلک محققین ولي کلا وی قبله اول د يهودو آزادول غواړي مونږ وایو نه قبله دوم ته آزادول غواړي قبله اول خدای الله فضل له آزاد را نه خاله خو څوک نشی راته ابراهار اغلو کنه څه چل وسره شوی د دې خاله دجال نشی راته نو دی بس راشي او قبله دوم چې دی هغه ته الله وی تاسو لاندې وزه آزاد یې کہتے بزکه چې صلاح الدین ایوبی رحمت الله علیه آزاد کړو دا غې نه پس بل داس نر مسلمان جرنیل یا څوک بادشاہ را نه غي چې هغه ته آزاد کړي دغه چې هغه سره جنگ کول غواړي او جنگ کول شو مونږه یې سره جنگ کول شو خبره د ای په مخ کې نشي کولای نو دای په مخ کې مون خبرې نشي کولای زموږ لیډران نو حالان کې داغي شکلونو تو ګورا د امریکای کم صدر چې راځي ته ګوري شادو وانت شکلی د خبرو چل ول نه ورځي او داغي په مخ کې ګوره مسلمانان لوی لوی دغه یو ارسته ګډوډ شي وی مونږ له انګلیش نه راځي نو سره انګلیش وای خپل جبه خورشته کړه په خپل جبه کې لګیا چې هغه وی انګریزي وستا انګریزي را زمادارا ته ځان له ترجمان راواله زب ځان لراوي مونږ را قابلیت د پاره بز انګریزي را مخې ته کو کنه هغه له پښتو اردو ورځي مونږ له خلا بیا انګریزي راځي سناسو هغه له خدام نه ورځي او هغه ځان په دې اوچت کی نو الله وی دغه کوړتا سو آزاد کړه دا یو د ما آزاد کړه دې ته سوګراتلی نشي دجال وته نشی راتلی کراتلی شنو دا ور دې ټرمپ دې نه تر اوسه پاتې شوی دا بیت الله ور دې په خاطر وړې کړو
وراتلی نشي تاریخ ته معلوم ده او دغه بل الله مونږ ته پرې خره چې تاسو جنت کوي نو خیر دې لږ ته گزارونه مو کوي کنه دی باندې یو څو ډزې مو کوي کنه نو ځکه قبله ولا ذات ده قبله دوم چې دی هغه زادول غواړي به بکه ته په بکه کې ده بکه وته ځکوي مکه ته چې بکه د بوکانه ده او بوکا د جړانه ده چې څوک تلری بیت الله ته نو جړلې دي خامخا لګ دی ډیر دی خو جړلې دي او بوکا وته ځکوي چې بوکا په معنا د وهلو دی ډیر خلک وهل چې چاو په بد نظر وته کتلری ابرها تاریخ وګوره او بکا میدان ته میډاګه میدان دا ډاګه میدانو مبارکان ډک دې د فیدونا برکتونه دی پکې وهدل للعالمین او هدایت د پکې د پاره د مخلوقات فيه آیات بینات پدې کې ښکار نخری د الله په یووالي مقام ابراهیم پکې هم دې پدې ما باس کړو ومن دخله کان امنا اسوک چې داخل شدی تانو هغه پامن کې شو ولله او